سلامونه نیکې هیلې او ځلې بیا باور لټون یوټیوب چینل څخه په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. بریالی احساس یم یو ځلې بیا د یوې بلې نوې ویډیو سره راغلی یم. دغه ویډیو د AI اړوند دا چې څرنګه کولی شو د AI په مرسته خپل ځان دپاره دغه ډول ټرینډینګ تصویران جوړ او ډیزاین کړو. که چیرې تاسې هم غواړئ دغه ډول تصویران خپل ځان دپاره جوړ کړئ نو دا ویډیو سټیپ بای سټیپ راسره تعقیب کړئ تر څو طریقه زده کړئ او خپل ځان دپاره په خپله همدا تصویران جوړ او ډیزاین کړئ. له ټاپک څخه وړاندې له تاسو ټول یو کوچنۍ غوښتنه دا کوو چې دې ویډیو ته لایک ورکړئ او که تر اوسه تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څنګ یې پر دا بیل آیکن باندې هم یو کلیک واخلئ تر څو زموږ نوي هر راتلونکي ویډیو ته تاسې حتمي ضرور رسیږي. راځو دوستانو د موبایل سکرین ته وغواړو د AI په مرسته دغه ډول تصویران جوړ او ډیزاین کړو. ګرانو دوستانو تاسو به راشئ تر ټولو د مخه د ChatGPT اپلیکیشن به پر خپل موبایل کې راخلاص کړئ. لومړی به خپل تصویر انتخاب کړئ، له هغې نه وروسته به دغه لیکنه په دې ځای کې وکړئ. کله چې تاسو دا لیکل دې ځای کې وکړئ بیا په دې سینډ اپشن باندې کلیک واخلئ. دا لیکل به تاسو څنګه ترلاسه کوئ؟ د دې ترلاسه کولو طریقه تاسو ته د ویډیو په وروستیو کې درښایم. دا دوستانو د تصویر د جوړولو طریقه ده. موږ سره دا لوډینګ اخلي، انتظار ورته کوو تر څو موږ او تاسو ته پر همدې ډیزاین کې خپل تصویر جوړ او ډیزاین کړي. کولی شئ د ChatGPT څخه استفاده وکړئ، یوازې د همدې پرامپټ د لارې کولی شئ په مختلف ډیزاینونو کې خپل ځان دپاره عکسونه تصویران جوړ او ایډیټ کړئ. انتظار ورته کوو دوستانو. تاسو لیدلی شئ زموږ دغه عکس یا دا تصویر اوس مهال د جوړېدو پر حال کې ده. دا دی جوړ سو. کلیک ور باندې اخلو سیو ټو ګالري کوو تر څو دا تصویر موږ او تاسو سره سیو شي. ګرانو دوستانو تاسو لیدلی شئ چې دا تصویر موږ او تاسو سره جوړ او ډیزاین سو. تاسو هم کولی شئ له همدې پرامپټ څخه استفاده وکړئ. اوس راځو چې دا لیکن به موږ څنګه کاپي کوو. د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک ده. کله چې تاسو پر یاد لینک باندې کلیک وکړئ تاسو ټلګرام ته راځئ، کولی شئ همدا لیکنه په اسانۍ سره کاپي کړئ او یا هم راشئ ټلګرام راخلاص کړئ پر خپل موبایل کې، په سرچ کې ولیکئ احساس لیبرري، همدا چینل جوین کړئ، بیا په دې 3 ډاټ باندې کلیک واخلئ، سرچ برخې ته راسئ. په سرچ کې دوستانو ولیکئ نوی تصویر. کله چې تاسو دوستانو نوی تصویر سرچ کړئ همدا لیکل ستاسو مخې ته راځي، کولی شئ دغه پرامپټ یا دا لیکل کاپي کړئ او ChatGPT کې پیسټ کړئ. په دغې طریقې سره کولی شئ خپل ځان دپاره تصویر جوړ او ډیزاین کړئ. که ویډیو معلوماتي وه حتمي لایک ورکړئ او که په چینل کې راسره نوي یاستئ چینل در سره سبسکرایب کړئ. که بیا هم کومه پوښتنه در سره وي کمنټ وکړئ، انشاءالله ځواب به حتمي ترلاسه کړئ. میلاویږو پر بله راتلونکي ویډیو کې تر بیا ښه وخت ښې چارې الله مو مل شه.